مرکز سره اوس مو ویلاړی اوس مو دی نه خپل سفر سټکو بایکو بس ازا پجنه مو لیټیو خبر دی دی واج لیټیو کنا او سندر و تو خځه ډبولې دې کته چالي دې اثر کولی پاو یاره بس اوس راو ته هم ټیک د بس تاسو سو نو وخته شبیر د چتا مو چو بایک پټرول نه شبیر بایک پټرول ساته دینه پسته ها موار ټیم ته دا بایک پټرول انتظار نه شو کوی یالا اس بی دې ټول سجیدا بس هغه بنه کې دا ولا دا بوس تیریږي او دلته هنګوس پین خر ته راغلو دل نه مو سجی وغیرہ اډر ورکل هغه بس تیریږي اور دل مرګری دی لګ فوټوګرافي کوي اور موسم ډیر خستا شو نو جو زارې نظر به تاسو ته یو نو ګور فراز وای تاسو ته دومره مو خستا موسم کې خستا ویډیوګانې جوړي موسم خو ګورې اسې خستا موسم موله سجی پک شل دا ډیر مزه کوي دا بو تاسو مینی مینی سره خرو اوس را ورسیدلو جوزورې ته نو ډیر رنگین موسم د میته راتلو غټ ټایم کې ډیر زیاته ګرمي و او الله په کرې مو کو ډیر خستا موسم جوړ شو نو دا د جوزورې نظر دی شبیر بھائی سمزا یو کنه ډیر مزیدار خالي و او مو قلم بيدار په سره غلې او ماته لاګي زه وګورم لمبيدارې پروګرام وړ گیا دا شاین بھائی ته چې بس لمبيدو پروګرام وړ گیا ځګه کنه موسم ډیر خستا شو د نظر یو غورې خولي نظر دی او خلک هم ډیر زیات راغلي دي ډیره خستا نظر دی داسې چکرې وایو او خیر خیریت سره چاو او سپیډونه ما وایو چې په بایکونو چاو اوس راتلم بایکونو والا ونه جزونه جوړ کړی دي خپل مور پلار خیال ساته او سپیډ ما وایو دا ویو خو ډیر بهترین دی او خو ګوره هر کس لام وی ویډیوګانې فوټوان جوړي نو ولې ډیر خستا نظر دی او خو ګوره نو ډیر مزه کوي یار تاسو به سره راځو چکر وایو او ډیر مزه کوي موسم ډیر خستا دی نو بس باران نه وشي ولې که باران وشي مو به دلته نشي لمبه ده اوس به ډریس وغیرہ چینج کوو دلته ویډیو غانې جوړو او لامبو به متاثر باغ نظر هم شیر کوو فراز بھائی څنګه ځای دی یاره ډیر بهترین ځای دی هنګو خلکو ته خدای ډیر زیات خستا ځای ورکړی دی لمبه دنه لپاره غرمه کې خاص کر او هنګو نه 15-20 منټ فاصله بنیا کوهات نه پنیمه غنټه فاصله بنیا نو تاسو دا ویو خو وګورئ نو ډیر خستا نظر دی او ټول خلک راغلي دی انجوای کوي دا خو نن غرمه دی غرمه نشته دی نو موسم ډیر مزدار دی نن ګوره رشم کام دی اسی دی چې دومره رشوي چې پته لګونې زویم نه وی نو ډیر مزیدار ځای دی او په موم لام بدل تا تاسو راغ ګره دامونه پاتې شو امونه هم ځان سره راوړو او په دې ویو کې امون هم وی اور ور سره سجی کباب ور ډیر مزه کوي یار نو تاسو هم څه چکر وای فرمان بھائی او ګر وی ودا اور دی بنه بوزه کو زیګم او ایا شی مدر بنه واه کامون در بنه دی وی کی خران الا پروگرام دا وړ گیا واخلا وڑا ما دره تو بیگا امونو پاسه وګیا خو امونو دی وی کی امونو خړل بل خوان دی ای ایا شی مدر بنه واه یات ستا پاسه ختم کو جره لو مدر بس ولوګ بنو امونو خران4500 روٹی سٹ برابر شو دا بوس تو خو پیر بھائی وگے علاقہ ہاں نہیں جا رہے بس صاحب اور کا مورتا ریڈی ہوں دشمنانی ہم پکے نہ راوے اللہ دا سے یخی وبوی او جوزاروی ہنگووی دا سے خکل موسمی او دا سے عام یو دا مزای وکړه فراز بھائی دا څه کوي دا
आम पिनौगा तो से पड़े की बेटर मजा के है। वाह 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 चेक कम है आ मछली मजा से उबो के और तनोस्ते के ना से कपड़ो खचने दन ने डोरदा ने से खुरे है और चोंसा मुने यो कुछ आपसे है शबीर सड़क स्टाला आराम से रहा आगा कोई तो बुवर है ना उस बारान फुल ओरेज हुआ और उसको गोरा ब्याह मौसम क्लियर शो और देर ज्यादा खलक रगली था सूर्य मो गोरे और देर बेहतरीन जो है था देर मजा कही था से उस होता वाले भी दू देर मजा है वो कल यार चा भाई उरा की दी उस मोटरसाइकिल नष्ट टी की मोहना दी उरा की गड़ी ये कि उस मुडेर शुगलों को मजे कराए टेम दा और देर ज्यादा खलक रगली नन नो मोम चकार एंजॉय करो बस देर खान दे सोच का शबीर भाई यार मोइलु गना गंगू से दे दी के बाद लागी हां मोजी दयो सुसी दे मरकस चोगे के दो खबर न लागी ओ मेन मजार की न मणंदी खद यार टोल खाल रची दिए खदा मोइलु दयो सुआद की दी के बाद लागी दिए त मुरत लाइन शो वीडियो ने तस्वीर न परा देना मो अंगूड़ू बसा वरोखे देर मजेदार प्रोग्राम शो देर एंजॉय मोका और देर ज्यात खलक रगले उस रोहु दले अंगूल कुम गले दले वेलकम गलत यो क्लिप मोवा खस्तलो वीडियो स्पेशल नम जोड़ कुलो मेरा मजे होका तासो मिस चकरे हुए उजान ख्यालम सते हो और गंदगी मा फैला हुए।